د محب سے پیغام خبره څو پیغامونه درلودل چې هم په کور دننه او هم سیمه ایز هیوادونو ته. لومړی پیغام دا و چې موږ د وښودل چې هغه هیوادونه چې د دغه کانفرانس برخوال و او پکې عادي ژوند روان ده، سوله ده، امنیت ده، ستونزه نشته، افغانستان په بحراني حالت کې د بحران په حالت کې دومره لاسته راوړنې پیشرفتونه لري چې دغه عادي هیوادونه یې په امن حالت کې نه درلودل. یعنی په دې معنی چې د دغو سیمه ییزو هیوادونو ته وښودل چې موږ اوس په سیمه کې یو په وچه پورې تړلی هیواد نه یو، موږ یو خطر یو تهدید نه یو، بلکې موږ په یو فرصت باندې بدل شوی یو. تاسو کولی شئ راشئ وګورئ چې په افغانستان کې موږ زیربناوې، بنسټیزې پروژې، سړکونه، د ریل کرښې، د اوبو مهارول، د نورو طبیعي منابعو مهارول او کنټرولول، مدیریت، دا ټول په فرصت باندې بدل شوی ده. او موږ اوس د منځنۍ آسیا، د اروپا او د ختیځې آسیا ترمنځ د یو هب او یا د نښلوونکي هیواد په توګه باندې په سیمه کې شتون نه لرو. نه د یو داسې چا په حیث باندې چې هغه دی یا پاکستان ته یا ایران ته یا نورو هیوا هندوستان ته یا نورو هیوادونو ته په غاړه کې ولیدلی. لوی اندېښنه یې څه وه اوس؟ لوی اندېښنه اساسي ستونزه چې ده هغه سوله ده، هغه امنیت ده، او د دغو هیوادونو نه چې مثلا په دغه کنفرانس کې ګډون درلود، د په ډېره ښکاره ټکو سره دوی ته وویلې چې موږ افغانان او د موږ امنیتي ځواکونه د نړیوال تروریزم په مقابل کې د نړیوالو او د سیمه ییزو هیوادونو د امن کولو لپاره په افغانستان کې د جګړې په لومړۍ کرښه کې جنګیږي. په دې معنی چې د افغانستان جګړه مشروع جګړه ده، د افغانستان امنیتي ځواکونه د داسې یو هدف لپاره کار کوي چې هغه هم افغانستان او هم سیمه امن کوي، او د دغه امن په نتیجه کې موږ په دې وتوانېږو چې هم افغانستان ته او هم سیمې ته اقتصادي سترې پروژې چې ترانس نیشنل پروژې یا ترانس نیشنل پروژې ورته ویلی شو چې د سیمې په کچه باندې تطبیق کېږي او تطبیق کېدونکي دي، چې غټ او ستر اقتصادي مشکلات لته د برق نشتون، لکه د سون توکي نشتون، لکه مثلا د نورو تجارت او د ترانزیت او د نورو مسایلو په هکله، ترانسپورټ په هکله باندې دغه مسایلو لپاره موږ زمینه برابره کړې ده، او د موږ امنیتي قوتونه او د موږ امنیتي ساتونکي چې دي په دغه د نړیوال تروریزم په لومړۍ کرښه کې جګړه کوي چې افغانان امن کې، سیمه امن کې او نړۍ امن، او د دې لپاره دو غوښتل چې باید په هغو هیوادونو باندې واضح پیغام یې دا و چې هغه نه غواړي چې سیمه پرمختګ وکړي، هغه نه غواړي چې افغانان پرمختګ وکړي، او د دغو سترو پروژو د دغو سترو تګلارو لپاره چې د ولسمشر غني تګلاره ده دوی معنی شي، نو باید ټول په ګډه باندې په هغه چا باندې چې تروریزم تمویلي او د سولې لپاره خنډونه جوړوي باید په هغه باندې په ګډه فشار وګورئ. دا په مستقیم ډول او مخامخ ډول باندې موږ هم په خپله هم د افغانستان او د پاکستان د ستراتیژیکو متحدینو له طریقه په امریکا کې، په ناټو کې، په مختلفو نورو هیوادونو کې موږ په وار وار سره پاکستان ته دا تلقین کړی ده، دا مور سره خبرې کړې دي او دا مور ته ښکاره کړې ده چې په سیمه کې د تروریزم حمایه کول، په سیمه کې د تروریزم ملاتړ پاکستان ته څه نقص کوي سي، افغانستان ته او سیمه ته څه نقص کوي. ولې کله چې د هند تریبیون نه ویل کېږي او دلته د هند ډیپلوماسي پورته ځي راځمه، ولې پاکستان باید اوس په دې خطراتو باندې هم پوه شي چې کچېرې کېدای شي دا کارونه قصدن وشي، ځکه موږ هغه سافټ ډیموکراسي یا هغه نرمه ډیموکراسي چې موږ کومه کړې ده له پاکستان سره هغه اوس خپل اعظمي حد ته رسېدلې. موږ ولسمشر جی ایچ کې ته لاړ، پاکستاني نظامي چارواکو سره ول، د استخباراتي چارواکو ولید، له مختلفو چینلونو مختلفو لارو فشار راغی، ولې هغه هیوادونه چې خپل بهلنۍ تګلاره د خپل ملي منافعو په اساس باندې وټاکي په هغوی کې بیا عدول او له هغې نه تېروتنه هغوی بیا نه کوي. یعنی بله لاره نشته غیر د دین چې د هر کانفرنس نه باید استفاده وشي د پاکستان. موږ باید پاکستان ته وښیو چې که چیرې تل هغو غوښتنو سره چې افغانان لري، نړیوالې لري، سیمه لري، هغوی سره انعطاف نه کوي، هغوی سره همغږي نه کوي، تل دغسې خطراتو سره مخامخ کېدی. اوس د دغې خطر خطرونو د تمثیل لپاره د دې چې دوی تحریک کوي بیخي ډېر خطرونه شته. کچېرې دا اوس ګوره پاکستان له بې حده زیات اقتصادي مشکلات سره مخامخ ده، اولین خطر یې دا ده چې کچېرې ته پاکستان له طالبانو په اساس طالبان د سولې مذاکراتو مینځ ته نه راولي، افغانان کولی شي د کونړ په سیند باندې تر شلو پورې بندونه جوړ کړي. بودیجه ورته شته، بانک جهاني، ولې ځکه نه کېږي چې موږ وایو چې نه، موږ تا نه زیانمنو، تا ته نقص نه رسوو، ته موږ ته مه رسوو، راسه سوله وکړه. که نیکه دا بندونه جوړېږي، د تا بسته یو ایالت وچېږي، د تا برېښنا له ستونزو سره مخامخ کېږي،
د کونړ د سین په اوبو باندې د پاکستان اکثره د برېښنا بندونه ولاړ دي، اکثره زیربنایي فابریکو مختلفو مسایلو ته چې برق او برېښنا تللی سونتریک تللی هغه په کونړ باندې ولاړ دي، زراعت اکثره د کونړ په اوبو باندې ده. یعنی ډېر داسې مسایل دي چې هغه خطرات چې پاکستان دې ته مجبورولی شي چې هغه باید راشي د سولې پروسې کې همکاري وکړي، سیمه ییز اتصال کې همکاري وکړي، نوره تګلارو سره په ځای د دې چې تقابل رامنځته کړي، باید د همکاري همغږۍ په ځای کوي نه کړي. دا اوس دوی له بېخي ډېرو ستونزو سره ګرېوان دي. د دوی په تر زرو پورې د معلوماتو په اساس باندې تر زرو پورې د دوی تبلیغي تبدیلي فابریکې د برخ له وجې ولاړې دي. که چېرته د کاسا زر پروژه دوی ته برق ورنه کړي، افغانستان همکاري ونه کړي، سیمه امن نه شي، دی له نورو ډېرو ستونزو سره نه ګوري. د سولې لپاره اوربند ډېر ضروري او حتمي ده، او هغه په دې معنی چې طالبان د پخوا په څیر باندې یو منسجم یو قوي ځواک نه ده چې واحده قومانده ولري له واحد ځینه تمیل شي. د دې لپاره اوس ګورئ تاسې یوه خبره که په قطر کې ملا غني برادر کوي، هغه د کوټې شورا نه مني، ملا هیبت الله یې نه مني، د پېښور شورا او د حقانی او نورې ډلې وزیرستان شورا یې نه مني. بنان یا مثلا که د پېښور طالبان او د کوټې طالبان او د هیبت الله یو تصمیم کوي، هغه طالبان چې ایران حمایه کوي هغه یې نه مني. نو بنا دلته انشعاب ده په طالبانو کې، په طالبانو کې ډېر زیاته کمزوریان راغلي. که نن طالب د سولې په نوم له افغان حکومت نه له افغان ملت نه امتیاز غواړي، څوکۍ غواړي، برخه غواړي، بنا اول باید طالب ځان تثبیت کړي چې زه واحده قوه یم. یعنې که واحده قوه نه وي بیا سوله هم نه کېږي. واحده قوه نه وي بیا د سولې قیمت فرق کوي. سوله د افغانانو لپاره یو قیمت لري. ما چې مخکې تاسو ته ویلې چې د کونړ بندونه اوس یوازې د کونړ بندونه نه دي، پاکستان دا ډېر وخت چغې وایي چې ما ته منځنۍ آسیا ته لار راکړه. په میلیاردونو ډالره د تجارت په افغانستان او په منځنۍ آسیا کې خراب شو. همدا اوس د ده په زرګونو فابریکې بندې دي، د زراعتي محصولات تر افغانستانه نه راځي، د دومنو مختلف دوا نه راځي، د ده وړو نه راځي. یعنې دی خو په چین باندې نه شي خرڅوی، دنه خو یې هند نه اخلي، خپل یو ستر صنعتي قدرتونه دي. یوازینی مارکیټ افغانستان چې هغه پې بند شو. یعنې داسې نور ډېر اپشنونه شته که چېرته موږ له دغو فاسدو ځینو غلو چارواکیو چې له سفارتو سره اړیکې لري له دغو نه خلاص شو، واقعي افغانان رامخته شي، موږ کولی شو پاکستان د مختلفو چیلنجونو او ننګونو له خواندې ته قانع کړو چې سوله وکړه، په ځای د دې چې تقابل وکړي، په ځای د دې چې ضد وکړي، په ځای د دې چې تخریب وکړي، په ځای د دې چې نیابتي جګړې وکړي، راسه چې اقتصادي همکاري سره وکړو چې ته هم آرامه شي موږ هم حرامه شو. که چېرې طالب پاکستان سره اوس مهم نن په هغې کې هند کې وویلې چې طالبان دا صلاحیت نه لري، نه فکر نه کوي چې طالبانو ته دا چیلنج ورکول دا لازمه نه ده، باید تاسو مستقیم پاکستان سره کې. ما په نورو بحثو کې هم تاسو ته ویلي دي چې سوله چې ده قیمت لري، او د سولې قیمت به طالب معلوموي. که چیرې ته طالب د پاکستان ګوډاګۍ نه یې، د ایران ګوډاګۍ نه یې، خپله یو سیاسي کتله یې، یوه سیاسي ډله، نو بنان او متحد یې، افغانستان ته ژمن یې، د افغانستان د ولس ګډ ته ژمن یې، ځان تثبیت کړه یو واحد قوه په شکل سره، لس ورځې یو میاشت اوربند اعلان کړه ټول افغانستان کې چې موږ وګورو چې ته یو څوک یې. اول ته یو شخصیت ځان ثابت کړه، یو حکومي شخصیت. نه منئ طالبان اوس یې منو، خو ټوټه ټوټه اوس په هغه اندازه نه منو چې ادای کوي، ادای بزرګ نمایي کوي، دای ځان ډېر غټ ښیي، دای وایي زه دا یم، زه ها یم، موږ وایي ته نه یې، ته راشه ځان تثبیت کړه، اوربند اعلان کړه، لس ورځې په ټول افغانستان کې حاکم کړه، ټول یوه قومانده د قطر قومانده. دا اوس هیبت الله د قطریانو سره د ملا غني برادر سره اختلاف لري. دا اوس صدر اماد الدین او د غنور ډلې ټپلې چې په هلمند کې د تاریخ او حاصلات راټولوي، پیسې په میلیونو ډالر غونډې، هغه اختلاف لري. طالب وایي طالب وایي وایزه هغه ثابت نه کړ تاسو ته طالبان یو ډلې دی دی یو تیر کال همدا دلیل ده چې تیر کال تر اوسه ډیر تغیرات راغلي. اوس طالبان تجزیه شوي دي په ګوندونو، په ډلو، په ټپلو. تیر کال طالب یو هیواد ته سفر نه شو کولای، اوس طالب امریکې ته هم سفر کوي، تهران ته هم کوي، دوبۍ ته هم کوي، قطر ته هم کوي. تیل کار پورې په دومره نظامي فشار چې په دوی وارد شوی، په لکسه کل وارد شوی، په تیرو کلو کې نه وارد شوی. اوس چیرته د طالب قومندان سر جګی له آخره تر ډرون سی ویستلی، اوس چیرته سر جګی هلته کمانډو افغان ځواکونه رسېدلی وژلی. نو بنان که طالب امتیاز غواړي، که طالب د سولې قیمت غټ غواړي، طالب باید ځان تثبیت کړي. طالب افغانی طالب نه ده. اوس ګورئ طالب وشل شوی، طالب ضعیف شوی، که داسې نه وای طالب تر اوسه پورې ولې سولې ته نه کېناسته؟ اوس خو افغانانو سره نه ده ناست کړی. هغه خو ما تاسو ته په تېرو بحثو کې تعریف کړی دی، سولې نه موږ تعریف لرو. یو سوله د امریکا او د طالب تر منځ، یو سوله د طالب او د پاکستان تر منځ، یو سوله د افغانستان او د پاکستان تر منځ، یو سوله د طالب او د افغانستان تر منځ. اوس د طالبانو مرحله نه ګوره، اوس د امریکا او د پاکستان سوله وشوه، هغه پیسې، هغه امکانات، هغه ستراتیژیک نقطې.
د طالب او د امریکا سوله روانه پسې به د منګو د پاکستان او بیا د منګو د طالب سوله کېږي. دغه دوه مراحل لا پاتې دي چې کله دغه توافق امضا شي. طالب اوس له هغه قوي موقف نه خبره نه شي کولی. ته پوهېږې چې سږ کال طالبانو څو ولسوالۍ له لاسه ورکړې، ولې په تېرو کلونو کې هغوی قندز نیولې، په تېرو کلونو کې هغوی مختلف ځایونه. دا اوس پرون په غور کې ولسوالۍ د طالبانو لاسه ووته، په بدخشان کې د ولسوالۍ له لاسه ورکړه، په هلمند کې د درګرد ولسوالۍ له لاسه ورکوي. همدغسې داعش او نور دا ټول د دوی په منځ کې اختلاف دی. دا د دوی ضعف ده، دا د دوی اختلاف ده. بیا دخوا د افغانستان حکومت هم اجرایه ریاست مثلا پرون ویلې چې خشونت د کم سي موږ بین الافغاني خبرو ته کینو، یعنې د افغانستان د حکومت په استازیتوب. تاسو هم جوړ نه یاست فکر کوم اجرایه ریاست اوس تر هغې اندازې پورې د افغانانو نظر نه شي. هغه د دوی شخصي نظر ده. افغانان چې کوم منډیټ لري نن سرویګانو ته تاسو مراجعه وکړئ چې مختلفو رسنیو کړې، مختلفو برخو کړې دي او بنسټونو کړې دي. د افغانانو لومړنی شرط اوربند ده. که چېرته اوربند نه وي سوله معنی تاسو د ډاکټر نجیب د وخت بین نسوان د وخت سوله ته مراجعه وکړئ. هلته تړون هم وشو، هلته ډاکټر نجیب هر څه ومنل، هلته لارې هم را خلاصې کړې. مجاهدین کابل ته راغله، ولې سبا بل ورځ بیا عربیانو پنجابیانو بریدونه خښ کړ وطن.